بسم الله الرحمن الرحيم سلامونه درنو هیوادوالو زه ډاکټر محمد داوود میرکی یو ځل بیا ستاسو په چوپړ کې نننۍ ویډیو هم د عامه پوهاوي لپاره ده او نننۍ ویډیو لنډه ویډیو ده ځکه اکثر ملګری وایي چې ویډیو دی ډیره اوږده وي او څوک یې نه ګوري نو زه به کوشش وکړم چې څه کم 15 دقیقو کې دا شی خلاص کړم داسې ده چې موږ به تاسې نننۍ ویډیو باره کې چې خبرې کوو د پرمختګ باره کې خبرې دي پرمختګ څه شی ده او نړیوال پرمختګ څه شی ده او څه ډول سره دا زموږ د ملک د حالاتو سره تړاو لري پرمختګ عمومي ډول سره که موږ د هغه کو ورزو تشریح کړو تعریف یې کړو هغه دا ده پرمختګ چې ده یو تغییر ته وایي تغییر په مرور زمان تغییر په مرور زمان نړیوال پرمختګ ته وایي چې کله چې نړیوال یو لوی دغه یو پراخ مطلب ده چې بلیږي د نورو هیوادونو د پرمختګ ظرفیتونه یا کچې چې دي ارزول کیږي او هغه چې د دې یو سیستم لري چې د هغه اساس باندې وایي کوم ملک څومره پرمختللی دی کوم څومره شاته پاتې دی دا یو بینالمللي سیستم ده چې هغه د پیسې نړیوال پرمختګ یو پیسې مضمون ده البته چې نن ورځ خلق تخصص پکې کوي نو دلته هدف زموږ د دې بحث نه داده چې د افغانستان کې که پرمختګ راځي د نړیوال د سیستم په شتون سره دا امکان لري که نه خبره داسې ده چې لومړی باید پوه شو چې تل نړیوال قدرتونه په هر قرن کې هر پیړۍ کې دوی کوشش کوي چې یو ډول سیستم منځته راوړي چې هغه د دوی هغه ایمیج یا هغه چې د خلکو افکارو کې تغییر راشي چې دوی پیسې منفي په یو منفي ډول سره خلک ونه پیژني او یا هغه منفي انځور چې دوی خلک لري هغه انځور ته تغییر وکړه پیسې یو مثبت انځور یې نړۍ ته وړاندې کړه نو پس د دوهمې نړیوالې جګړې نه غرب کوشش کوه چې هغه د امپریالیستي فکرونه چې دوی درلوده کله چې دوی نور نړۍ ملکونه نیولي وو استعماري قدرتو پایس پیژندل سوي وه هغه مستعمرې چې کرا کرا ازادې شوې هغوی ته یو بل دغه فکر ورکړه او دوی چې دغه خپل ځان پایس د کلونیال قدرتو چې دوی وه هغه منفي انځور منفي فکر منفي ایمیج چې ده هغه له منځه وباسي نو د دې شي د له منځه تګ لپاره امریکا او غربي هیوادونه په 1940 کال کې د بریتن وډ اګریمنت ورته وایي چې په نیهم شر بریتن وډ کې سره کېناسته او دغه مانیټري سیستم چې په اساس د طلا یا ګولډ وي هغه یې منځته راوړه چې په هغه کې د امریکې ډالر چې دي اساسي کرنسي یا پیسه وه چې نړیوال تجارت کې استعمالېده نو په عین حال کې چې د دوی ځینې سازمانونه د دغه بیا رغونې دپاره یو 56 سازمانونه یې جوړ کړل چې په نن ورځ یې موږ پایس د ورلد بانک ګروپ یعنې د نړیوال بانک ګروپ پایس باندې پیژنو او ځینې دوه لغو سازمانونه چې دي هغه پایس د نړیوال بانک پیژندل کېږي دا نورې چې دي پایس یو ګروپ دا ټول مختلف سازمانونه هدف د دې سازمانونه دا و چې څه چې لوی قدرتونه وغواړي په سیستماتیک ډول سره په نړۍ کې هغه خپل اهداف مخته بوځي پس له دوهمې نړیوالې جګړې نه د نړۍ حالات تغییر وخوړل څرنګه چې غربیانو او متحدینو په شمول د شوروي د جرمني مقابل کې جنګېده دوی نه هغه دغه دوی غوښته چې نړۍ ته بیا دوی پایسې استعماري قدرتو ونه پیژندل شي هغه څه چې دوی کول ته باندې استعمار په ضد چې د هیتلر استعمار د دوی په فکر باندې دوی خپل هم استعماري تاریخ درلوده د اروپایانو خو هدف داسې و چې نړۍ کې یو نوی تغییر راځي نو په دې اساس باندې موږ نړیوال قدرتونه هم باید داسې څه وکړو چې موږ عمل یې موږ د دغه هدف سره ورته وي هدف هم یو څه وي عمل هم بل څه وي نو طبعا خلک به وویني چې په دې کې منافقت ده نو د دې لپاره کله چې امریکا د مارشال پلان شروع که چې د اروپا بیا رغونه وه دلته یو اساسي تغییر راغی دلته چې دا د غربي بلاک هم جوړ شو چې د شوروي اتحاد دلته دغه شرقي بلاک او دلته د غربي بلاک چې د امریکا د دوی متحدین و دوی هڅه کوله چې هغه پخواني دغه چې دي د مستعمرې کله چې ازادي لاسته راوړله چې دوی بېرته د کمونستانو په غېږ کې ونه لویږي نو په دې اساس باندې دوی یو طریقه غوښتله جوړه کړه چې دوی ته وښيي چې تاسې هم کوئ شئ زموږ په شان غربي مملکتو په شان پرمختګ وکړئ او پرمختللي هیوادونه سئ
نو دې هدف د سرته رسولو لپاره د امریکې رئیس جمهور ټرومن په 1979 کې یوه بیانیه ورکړه. هغوی ویلي چې موږ پرمختللي هیوادونه که څرنګه چې موږ په ساینس او صنعت کې پرمختللي یو، موږ کوشش کوو چې تاسې غریبو ملکو سره مرسته وکړو او هغه پخواني استعماري فکر چې موجود و چې هغه ستاسې د زیرمو ستاسې د دغه نه د امکانات نه استفاده کول هغه بدلته نه وي، د دې په ځای به چې موږ تاسې د زیرمو یا تاسې باندې هلته استعماري عمل کوو یا استثمار کوو، د دې په ځای باندې تاسې سره په بیا رغونه او بیا پرمختګ کې تاسې سره مرسته کوو. نو د دې لپاره چې ده دغه هدف چې دوی بیا رغونه د اروپا شو که چې د مارشال پلان و ورته د دې سره چې ده د دوی د مادرنایزیشن پراجیکټ په نامه باندې شروع شو. 1950 کال کې دوی یو تیوري وړاندې کړه په نامه د مادرنایزیشن تیوري. مادرنایزیشن تیوري داسې وه چې دغه پخوانیو مستعمرو ته یې ویلي چې ګورئ تاسې که څه هم اوس شاپاتې هیوادونه یاستئ، خو که تاسې موږ پسې راسئ یا موږ قدمونه فالو کوي هغه طریقه چې موږ تللي یو، یو وخت کې به تاسې موږ ته هم راورسیږي. البته دا یو ساده او بې مفهومه فکر و، ځکه کله چې یو څوک تا نه لس قدمه مخکې، کله چې ته لس قدمه ځي هغه لس قدمه نور هم تا نه مخکې کېږي. نو هغه ته به رسېدل چې دي که یو طرفه سړک وي یو طرفه لار هم وي، رسېدل هغه ته تقریبا ناممکنه ده، ځکه دلته خو یو اجتماعي اوپن سیستم د خلاص سیستم نور فکټورونه هم دلته وي. نو د دې لپاره چې دوی دا خپل اجنډا د اوس لپاره په کار بوزي، دغه مختلف د مادرنایزیشن تیوري په اساس باندې دوی ځینې د پرمختګ وسیلې درېمې نړۍ ته وړاندې کړي چې هغه دغه وه د صنعتي کېده د مملکتونو وه، چې د صنعت د مملکتونو هدف چې صنعتي سي فابریکې جوړې کړه شیان تولید کړه په خپلو ملکونو کې، نورو مملکتونو زراعت پایست یو وسیله د پرمختګ دغه کړه انتخاب کړه، ځینو ملکونو طبیعي زیرمې پایست دغه وسیلې د پرمختګ انتخاب کړې. خو دلته اساسي مشکل دا و کله چې څوک چا مملکتونو صنعتي کېده او تولیدات یې درلوده، د دې تولیداتو لپاره دوه مشکلات وه. لومړی چې د کیفیت د تولیداتو و، دوهم مارکیټ وه. کله چې تولیدات کیفیت خرابی حتی چې مارکیټ موجود وي، هغه ملکونه چې پرمختللي دي هغوی کیفیت ستر وي لوړ وي، هغه طبعا بې کیفیته مواد څوک نه اخلي. او همدارنګه که مارکیټ خلاص وي، دا معنا دا نه لري چې سړی وکړی شي چې صنعتي شي مملکت مواد تولید کا، اما کله چې مارکیټ نه وي خو مواد هلته موجود وي یا فقط ذخیره کیږي چې نه ځینې جوړیږي. ځینو دغه امبالانس یعنی غیر دغه یعنی یو ډول سره پرمختګ مخته بوته چې یا په صنعت باندې ډېره تکیه وکړه، یا یوازې په زراعت باندې تکیه وکړه، یا کوم بل څه باندې تکیه وکړه. یو دغه یو ډول سره بیلانس دلته دغه توازن دلته منځته رانغی، ځکه کله چې توازن موجود نه وي تل هلته یو ستونزه پیښیږي. نو په آخر کې دې ملکونو چې دې سترو ستونزو سره مخامخ سو زیاتره پوروړي سو، او همدغه د بریټن وود سازمانونه چې و چې پس د دوهم نړیوالې جګړې نه دغه سوي وو جوړ سوي وو، چې هغه د ورلډ بانک یعنې جهاني بانک او IMF او دا نورو، دوی کوشش وکړ چې یو نوی دغه نظر چې پوست ماډرن په نامه باندې یادیږي دوی وړاندې کړي، چې هغه په واسطه سره دغه هیوادونه چې د قرضدار او په نور اقتصادي ستونزو سره مخ وو، هغوی ته دغه په نامه د سټرکچرل اجسټمنټ لونز چې دغه د مختلفې قرضې وړاندې کړه چې دوی وکړی شي خپل مشکلات حل کړه. خو په عین حال کې چې دوی دا قرضې د درېمې نړۍ یا غریبو ملکونو ته ورکولې، هغوی ته ویلي ستاسې باید اجتماعي یا سوشل سیستمونه چې دي دا ایسته کوي، مطلق مارکیټ په اساس باندې هر څه برابر کوي. نو دغه د دې ملکونو پرمختګ چې ده دغو سازمانونو برمته نیولی وه. نو تر نن زمانه چې دا پوست ماډرن سټرکچرل اجسټمنټ هم وسوه، تر نن زمانه چې د ګلوبلایزیشن مسله هم راغله، دغه درېمې دنیا مملکتونه چې هماسې شاته پاتې دي هماسې شاته پاتې دي. یعنې د دې پرمختګ چې ده هاستجه برمته نیول سوی د نړیوالو سازمانونو او نړیوالو قدرتونو. نو په دې اساس باندې پرمختګ د هغو لپاره هغه ډول سر پرمختګ چې دوی تقاضا درلوده، هغه هیله یې درلوده، هغه مثبت فکر یې درلوده، هغه
منشر نو براغلو دلته چې دی همدغه سازمان خو اوس هم موجود دي اوس هم دي نو د دې تړاو د افغانستان سره څنګه دی افغانستان کې څنګه کوی چې اوس موږ څه لرو موږ څه فوقالعادګي دی موږ تاسې د ملک چې شتون د دې سیستمونه چې یو استعماري سیستمونه دي په دې د دوی په شتون سره موږ څنګه کوی چې خپل پرمختګ وکړو نومړی دا ده چې موږ تاسو په یو خاص جغرافیي موقعیت کې واقع یو دغه جغرافیي موقعیت چې دی موږ هم دغه نه مثبت پوینټ ده هم منفي ده منفي هغه ده چې موږ هېڅکله لویو قدرتونو سره خپله لوبه نه ده کړې تل د هغو لپاره د قدرتو لپاره افزار ګرځېدلي یو خس ګرځېدلي یو مړه شوي یو او نور هم د دې نه ګټه پورته کړې ده د دغه نه موږ یو مثبته ګټه پورته کوی سو موږ کوی سو د ټولو منطقې لپاره یو دغه سو پل سو دغه ټولو منطقه سره وتړو دغه برخه دی دغه نړیوال دغه انکشاف برخه ده البته دغه ډاکټر غنی څو ځله دې باره کې خبرې کړي دا خو دغه له کشرانو لپاره به خاص شی خو مسلکي خلکو لپاره یو نورماله طریقه ده دغه جیوګرافیک بیس ډیولپمنټ ورته وایي همدارنګه د افغانستان طبیعي زیرمې چې دي ډېر خارق العاده طبیعي زیرمې موږ تاسو لرو د امریکا د سروې په اساس باندې 1.3 تریلیون ډالر موږ دغه لرو طبیعي زیرمې لرو همدارنګه دغه طبیعي زیرمې پایست دی که موږ تاسو د سولې په راتګ سره ډېر ملکونه خصوصا چین چې موږ سره ګاونډی هم ده ډېر زیات لیوال د افغانستان طبیعي زیرمو ته او د افغانستان د آینده سلو کلو لپاره کافي اندازه سره پیسې یا کپیټل لاسته راوړی شي چې ملک د مځکې نه د خاورو نه جوړ کړه او خلکو ته د نورمال ژوند امکانات پیدا کړه همدارنګه د افغانستان اوبه چې دي هم ډېرې مهمې دي ځکه داسې ویل کېږي چې آینده کې به جګړه په تیلو او په نورو شیانو نه وي د اوبو په سر وي ډېر هېوادونه چې دي اوبه نه لري نو موږ تاسو لپاره اوبه چې دي د اوبو مینجمنټ ډېر مهم ده چې دا اوبه چې دي دې لپاره کانالونه جوړ شي د بندونه جوړ شي چې هایډرو الکتریک پاور د دې نه لاسته راشي یعنې برېښنا هم لاسته راشي د برېښنا سره چې دا بندونه جوړېږي ورته کانالونه زراعتي د زراعت لپاره هم جوړ شي د کانالونو استفاده وشي د افغانستان زراعت ورباندې جوړ شي نو موږ تاسو د دې درې اساسي دغه نه دغه زیرمونه چې لرو چې هغه موږ جغرافي موقعیت ده هغه چې دی موږ تاسو طبیعي زیرمې دي او موږ تاسو اوبه دي دغه درې شیان چې دي موږ پرمختګ کې ډېر اساسي رول لوبولی شي خو دا چې په هغه وخت کې کېدی شي چې موږ دې سره صحیح ډول سره سیاست هم وکړو سیاست یعنې په دې معنا چې دلته چې ده نړۍ خو چې ده یو د موږ تاسو نړۍ ته پیسې یو سیستم وګورو دلته په دې سیستم کې چې ده یو سیالي ده هر څوک غواړي منډې وهي چې هغه څه چې لاس ته راوړي خپل جوبونو کې واچوي دغه سیالي کې کوشش باید وشي چې څه ډول سره موږ لوی قدرتونه چې خپل ځان ته اهداف لري هغه که موږ وغواړو که نه غواړو هغه اهداف به چلیږي خو د هغو اهدافو لپاره موږ تاسو باید افزار نه سو د هغو اهدافو د دغه لپاره د هغوی اهدافو د بشپړتوب لپاره یا دغه اهداف ته رسېدو لپاره هغوی به خپله هر څه اجنډا چې لري خو افغانان باید وکړی شي چې خپل ځان ته په دې کې یو لوبه جوړه کړه سیاست وکړه او خپل پرمختګ چې د خپل پرایورټي وګرځي خپل هدف وګرځي نه نور مسایل نو ایله ده چې د سولې د راتګ سره موږ وکړی شو چې یو ډول سره هڅه وکړو چې دغه څه چې موږ په لاس کې دي هغه د هېواد د پرمختګ لپاره استعمال شي او هغه نړیوال سازمانونه چې جوړ شوي دي چې اصلا هدف یې دا ده که څه هم دوی وایي چې موږ هدف داره چې نړیواله نو یعنی غریب مملکتونه پرمختللي شي هغه د هغوی پرمختللیتوب یا څه چې دوی غواړي چې نړیوال نور ملکونه پرمختللي شي هغه وخت کې دوی هغه امکانات دوی ته برابروي کله چې هغه ملکونه د دوی په ولکه کې یعنی دوی د تاثیر لاندې دوی سره په یو نظر وي مثال توګه سره جنوبي کوریا سو یا مثال توګه سره جاپان سو بخوا تایوان د مثال هانګ کانګ یا نن ورځ یې سنگاپور ده بعضي ملکونه چې دي د خپل موقعیت نه د خپل یو خاص دغه نه ستراتیژي نه استفاده کوي چې په اقتصاد کې د کمپټیټیو اډوانټیج وایي چې یو څه ډول سره وکړي چې ځان یو څه ولري چې نور ته چې زه لرم تاسې نه لرئ راځئ ما نه واخلئ یا فرضاً ما حالت د نورو نه تغیر لري تاسې ما د هم نه استفاده کوئ شئ نو دغسې موږ هو تاسې هم کوی شي چې د خپل طبیعي زیرمونه موږ جغرافي موقعیت نه همدارنګه
دی اوبونه استفاده وکړو چې هم خپله ځانته یو لاره چاره وکړو او پرمختګ خپل ځانته برابر کړو او همدارنګه د تل لپاره یا د اوږدمدته لپاره یو اقتصادي ستراتیژي ولرو چې دلته تنها په یو شي باندې اکتفا ونکړو په یو شي باندې تړلي ونه اوسو چې یوازې په طبیعي زیرمو باندې ځکه دغه موږ او تاسې جغرافي موقعیت موږ او تاسې یو خاص ادوانتج راکوي چې موږ او تاسې که حتی طبیعي زیرمو ختمی شي بیا هم چې د دغه حیثیت د دې چې موږ دا ټوله منطقه سره تړو او په هسې کوریډور استعمالیږي چې یو ځای نه بل ځای ته خلک تیریږي او ترانزیت فیز موږ ته راکول کیږي که دا د پایپ لاین وي که د لارۍ وي چې تیریږي یا د ریل پټلۍ چې تیریږي د دې نه چې موږ ته رویني او پیسې راځي موږ او تاسې د دوامدار پرمختګ سبب ګرځېدای شي او موږ او تاسې اوبه چې دي طبعا موږ او تاسې د زراعت لپاره همدارنګه د برېښنا لپاره استعمالولی شو د زراعت لپاره موږ اساسي شی د هر هېواد کې چې ده یو بنسټیز کار چې د هېواد کې چې اوسي هغه دا ده چې خلکو ته وچه ډوډۍ پیدا شي وچه ډوډۍ اول شی ده که نه چې مړۍ ډوډۍ سړی وخوري پس له هغه چې دا طبعا د زراعت کې نور پرمختګ کېدای شي خلک چې دي دغه کېدای شي دا امکانات د ژوند بهتره کېدای شي او دغه مثال توګه سره د سبسیستنس اګریکلچر نه چې دا فقط ځان ته ډوډۍ ورکړه د هغه نه تجارتي اګریکلچر ته زراعت ته دغه وکړه دا ترانزیشن وکړه نو په دې لپاره چې دا صحیح ستراتیژي ته ضرورت ده او همدارنګه ستراتیژي چې ده ستراتیژي ته یوازې کافي نه دې سره صحیح سیاست کول هم پکار دي موږ او تاسې باید وکړی شو چې په ډېر آزاد فکر سره خپله خلکو ته یو لاره چاره جوړه کړو ضروري نه ده چې نورو لپاره غلامي خدای اخیسته وکړو خو ضروري هم نه ده چې نورو لپاره خس وګرځو او تل د نور سبب د دې وګرځو چې هلته مړه شو او نور راباندې فایدې او مزې وکړو نو دا یو بعضې افکار هم تاسو سره مې شریک کړه کوم دغه دایکاتمي ورته وایي چې نړیوال اقتصاد نړیوال انکشاف او داخلي انکشاف په نظر کې ونیسي دلته یو بیلانس باید پیک شي د خپل امکانات وګوري نړیوال امکانات وګوري پرمختګ امکان لري تر یو اندازې پورې که څوک وکړی شي یو صحیح ستراتیژي جوړه کړه او په یو ډول سره یو لوبه کې ځان برابر کړه متاسفانه که غواړو که نه غواړو یو ډول لوبه کې باید ځان برابر کړو که نه لوبه کې هم ځان برابر نه کړو بیا هم داسې یو چې خاص نورو جګړو لپاره خاص او افزار ګرځو او د تل لپاره به شاته پاتې یو ستاسې توجه نه ډېر مننه خدای مو سپارم